جون دا سو چې پلار مون دا غسیو چې وبم پرلا بي غا ته بهران پلار بم پوري شي او چکور کې بسو لیدل دا وی به ور کباړي کې به خرڅول نه گاښ دا پر خول نه کاسي پر خول هیڅ شم نه پر خول ورلې خرڅول د شپو خويندو خدمت ته راغلي چې مونږ دغه ماشومان مور په حق رسیدلې از مونږ پلاري جون دا سو چې پلار مون دا غسیو چې وبم پرلا بي غا ته بهران پلار بم پوري شي او چکور کې بسو لیدل دا وی به ور کباړي کې به خرڅول نه گاښ دا پر خول نه کاسي پر خول هیڅ شم نه پر خول ورلې خرڅول مور می پاکو رسیدل پلار مونږ کور ته شروع کړل مونږ کور خرڅ هو هم شي نه خرڅ کړ چې څنګه دا به اچي څه شي او څه کاسا او څه دیګه او دا ټول خرڅ کړ د پاره اس نه راول کور نه بستل د بلر نه به وړو واستل تل تر به بیرون خرڅول په خلکو ځان ته به شي او پوره راست موږ چې دا یو بار اخلا بل بار اخلا خور لا باندې خو کور کې چې نه دی به بستل د کور نه به خرڅ غوړ به بوتل کې واچول بیرون به خلکو ته وړل څه څنګه خې اوس ګورګا تا د چپل کې مې راوړی کالی مې راوړی ګوري کنه هر سی دي چپلک دي کالی تا دو څه درکم تا د یو بل چې وروړي وچا نو زمونږ دغه یو بایسا سرور وختنه کړی و چې کالی او چپلک کی دغه واهله نو زمونږ وچا دا تا د سره ها ګوره د مسات ماشمان په پاره څنګه خلاصيږي صحیح ده کنه خلاصې کوم ها دا دا وچا صحیح ده ها وس خوشالي نو موږ دا نه شاو غوږ ته باواله خوشيږي ګوره دا د چوکي دا سې دی چې دا ستاره په پیدا اې موږ د سکتاري هم مونږه کړی دي موږ موږ دا غاړی موږ دا کاری وشه دا ستاره دا وه دا کاری نو زمندو هره دی نیوی چې زمندو دغه نیوی جامې مې ورته اخیستي دغه ماشومان مې بازار ته وړي چې په کوم جامو دی ولاس یک دوری ماغه جامې مې زمندو ورته اخیستي خدای دې ژوند دی لرتال شیرین مور دا ورته د خپلې تقسیم دی صحیح دی دا د چا دی دا استادی ها زمندو دا اندی خو کړی ځان دی دا ماشه ا موږ مندو د کور مکمل سودا شولا تندلې کالی او موږ مندو یو سر په خم پات کیږي نور بچا دغه پیسې در کوم کوشش کوي بچا دغه پیسې بی ځای م مصرفي یعنی بچا زما دا مطلب دی چې او ساتي کور دی کی دې شي بچا یو ستارتیا شي ور با یو تاسو سره یو څه نقدي پیسې موجودي چې به ځان ته یو څه واخلي بچا ښه سورو پیدار کن خواه سورو پیدار کن دین واحل سورو پی اخلی واحل دین سورو پی اخلی سونه واحل احل سونه چه اخلی زرگیدانم دی سرگیدانم دی سونه اخلی تو واحل سونه اخلی سونه واحل کن دا واخله ټوله واخله دا ټوله واخله ته کوم یو واخلې زه چې کوم یو واخلې واخلې واخله ته کوم یو واخلې دې یې نه واخله ا نو دا ته خو دا تر کېږي مشره توګ دا خدا واخله نو زمندو دا خبرې هم تاسو واوریدلې زمندو څنګه چې زما لاس ته مرسته را دي نو زمندو د دې خدمت ته زاذریګم نو زمندو زما خبرونه ان شاء الله بیا به ستاسو خدمت ته زاذریګو الله حافظ لرتال شیرین مور غم د زړه نا وزي چې رات ګوره